السلام علیکم ګرانو کتونکو خالد منای تاسو ته مخامخ یم روان یو دلته تارخیل کلی ته تارخیل بالا چې ورته وایي دلته زموږ یو ملګری دی شاعر دی ادیب دی خلک وایي چې ډېر ښایسته شاعري کوي د هغه خوا طرف ته روان یو چې څو شعرونه یا څو نظم تاسو ته تنه ډالۍ کړو موږ سره اوسېږئ سترګې دې ګزار کوي زړه کې سملار کوي زلفې دې چې چل کوي خوی لکه خامار کوي اخ مړې کوم اخی السلام علیکم ګرانو کتونکو خالد منای تارخیل کلی کې موجود یم هي مخلقه ګلاب لري زړه لکه دریاب لري نشته د سالي داستا اوس الله جواب لري اخ مړ دې کوم هم کې په دې خړه کې په دې تیاره کې تاسو دا تکلیف کو او دا به ظاهري دا ویډیو چیرې د څومره غرونه دي دا علاقه څنګه ده او په دې وخت تاسو رااله مونږ تم دا مکرہ کا اول خو دې شکریا ادا کوم غزل تاسو سره شیر کوم وی راځي چې یو شو د طوفان سارول بغواړي راځي چې یو شو د طوفان سارول بغواړي مرو او کچو خو بس شکست ورکول بغواړي راځي چې یو شو د طوفان سارول بغواړي مرو او کچو خو بس شکست ورکول بغواړي هغه چې ستړي شو په دې چې بابا کور ته راشه هغه چې ستړي شو په دې چې بابا کور ته راشه هغه سرتور شو سینې ته جوختول بغواړي او دا خبر اوسم زما زړه سوځوي دا خبر اوسم زما زړه سوځوي بابا اختر راغې کېړې جامې ګندل بغواړي او بیا به نفرت او بغاوت نه راوړي نه برازي خالد صاحب بیا به نفرت او بغاوت نه راوړي نه برازي کزانم سخ کو لګوي نه د استل بغواړي او ما ته قبول دي که پښتو مې په پښتو پاتې شي ما ته قبول دي که پښتو مې په پښتو پاتې شي زهر دی خیر دی خو یو ګوټ ته تیرول بغواړي او چې هر خوا بم دی دماکي دی او لمبې د بارود چې هر خوا بم دی دماکي دی او لمبې د بارود تنها مقام د جړېدو دی جړېدل بغواړي اخیری خبره ده چې هر خوا بم دی دماکي دی او لمبې د بارود تنها مقام د جړېدو دی جړېدل بغواړي تنها ورو خو ډېره ښایسته شاعري ووایي او امید لرم تاسو به هم تنه لطفاندوز شوي وای او دې وخت کې موږ د سیدانګل سره ناست یو د هغوی د کور سره په خوا کې ګورو چې یو بل یو نظم تنه تاسو لپاره ډالۍ کړو او موږ سره اوسېږئ سترګې دې ګزار کوي زړه کې سملار کوي زلفې دې چې چل کوي خوی لکه خامار اوس مونږ د سیدانګل تنها ورونه د مور په باره کې یو نظم دی چې هغه به مونږ ته دې وایي تاسو به ډالۍ کوو او مزید مونږ سره اوسېږئ خالد صاحب مور نظم دی مور د خپل ماشومتوب هغه بچي سره چې کوم احساسات دي په هغې کې خبرې دي بیا بچی زلمی کېږي بیا ښار ته ځي دغه ذکر پکې ټول شوی دی وی پر هر زړګی مې یوړو د مور خواته بیګا پر هر زړګی مې یوړو د مور خواته بیګا مور مې خپه ورانه مخ واړو شاته بیګا پر هر زړګی مې یوړو د مور خواته بیګا مور مې خپه ورانه مخ واړو شاته بیګا راته وی اوس د ځواني د سروزګار وګوره او تر څو به خوشې تشې ګرځې ځان له کار وګوره ما ورته وی مور یو عرض دی که یې واورې زما دعا کوه چې ارمانونه نشي خاورې زما ما ته یې وی ستا ارمانونه خو زما دي زویه او بلا دې واخلم ستا غمونه خو زما دي زویه ما ورته وی مورې قربان چې څنګه ستا خوښه وي تا به خفه نه کړم همغه به زما خوښه وي ما ورته وی مورې قربان چې څنګه ستا خوښه وي تا به خفه نه کړم همغه به زما خوښه وي ما ته یې وی ستا نه قربان زما سردار زویه بس ستا څېرې ته یم ډېره ناقراره زویه زما ارمان دی ستا دپاره شهزادګۍ ګورمه چې ثاني د ښایست نه وي ښاپېرۍ ګورمه زما ملګریه د ژوند په هره لار بچیه او مړېږم نه ستا د سرو شونډو په رفتار بچیه ستا ماشومتوب ستا اداګانې خنداګانې زویه او چې چېرته لاړې خوري مې دغه سوداګانې زویه
ستا ماشومتوب ستا داګانې خنداګانې زویا چې چرته لاړې خوري مې دغه سوداګانې زویا ستا په زانګو کې زانګېدل ستا نیمه شپه ویښېدل ستا قدمونه الول ستا پرېوتل پاسېدل ستا قدمونه ستا په زانګو کې زانګېدل ستا نیمه شپه ویښېدل ستا قدمونه الول ستا پرېوتل پاسېدل ستا د خارو په شان خبرې زده کول بچیو ستا مورنۍ ژبې ته لاس خپې ماتول بچیا ستا د خارو په شان خبرې زده کول بچیا او ستا مورنۍ ژبې ته لاس خپې ماتول بچیا او تا چې بچي د خارونو را پټول بچیا او ما چې به پټ له تا نه بیا الوزول بچیا ته به خفه شوې تا به وي زما بچي دې څه کړل ته به خفه شوې تا به وي زما بچي دې څه کړل مورې زما هغه د خاورو کنډوړي دې څه کړل زما په وس کې نه وه تا که بهر څومره جړل ما به الوتې بچي تا ته بیا د کومې راوړل دغه به هم د چا بچي و که نه ګله زما وران به د میندو یې زړګي و که نه ګله زما تا چې د خاورو نه خاورینې کوزڼۍ جوړوې تا چې د خاورو نه خاورینې کوزڼۍ جوړوې بچیه دغه دې زما زړه کې ماڼۍ جوړوې ستا د کاغذ هغه جازونه جوړول بچي او څومره نادان وي چې به تا الوزول بچیه ستا د کاغذ هغه جازونه جوړول بچیا څومره نادان وي چې به تا الوزول بچیا او ستا ماشومتوب د لیونتوب نه نو کم بچیا خو مګر ما دې قبول کړی ور یو غم بچیا ستا د ماشومې وړې خولې نه د کاکا خبرې ډکې د مینې د خلوص او د وفا خبرې ستا زندګي و د غمونو یو انبار بچیا ما کړه بدله د لالونو په قطار بچیا چې ته به ویښ وې ما به ویښه ټوله شپه تېروه او زما نیازبینه د ناکامه به مې ښه تېروه چې ته به ویښ وې ما به ویښه ټوله شپه تېروه او زما نیازبینه د ناکامه به مې ښه تېروه خدای خو دې مه کړه د نظره زما ګل بچیو زه خو ژوندی یم په تا زما بلبل بچیا زما سکون زما ارمان زما درمان بچیا اوښکې مې تا پسې بهیږي په ګریوان بچیا ستا امیدونو ارمانونو مې ځواني خاورې کا هرڅو د عمر که خاني و ما خاني خاورې کا ځان مې ادنا ته مې اعلی کړې په دنیا بچیا ځان مې ادنا ته مې اعلی کړې په دنیا بچیا ما ستا په فکر کې همیش کړي جړا بچیا زما ارمانو چې تا جوړ کم ښه انسان بچیا چې کړم پوره هر یو ارمان ستا په خشان بچیا ما کړه ځواني خپله برباده ته مې ځوان ولیدې خو دومره پوه شوم چې مې خپل ژوند له تاوان ولیدې